دا خو د ظلم انتها ده هر انسان جوړیږي، دا خو د ظلم انتها ده هر انسان جوړیږي. په وینو سرې په غذا کې ماشومان جوړیږي، او نشته دنیا کې داسې هیڅوک چې مدد وکړي، نشته دنیا کې داسې هیڅوک چې مدد وکړي. ډېر د بې یارو مددګار مظلومان جوړیږي، او په وینو سرې په غذا کې ماشومان جوړیږي. او کلو جوماتونه یې شهیدان کورونه یې وران پراته دي، کلو جوماتونه یې شهیدان کورونه یې وران پراته دي، ځکه غذا کې خزانور او بوډاګان جوړیږي، او په وینو سرې په غذا کې ماشومان جوړیږي. او میندې شهیدان شوې د غېږې ماشومان پاتې شو، میندې شهیدان شوې د غېږې ماشومان پاتې شو. انسان خو پرېږدي ونې بوټي او حیوان جوړیږي، او په وینو سرې په غذا کې ماشومان جوړیږي. او ولې د اوبیلو همت تش مذمت کوي، ولې د اوبیلو همت تش مذمت کوي؟ طبیعي وسۍ د مسلمان ننجوهان جوړیږي، او په وینو سرې